السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې روغ جوړ او صحت اوسئ، پیل کوو د نن ورځې په لوست باندې. مخکې له دې نه چې نوي درس باندې پیل وکړو، ګرانو زده کوونکو، غواړم چې په تیر درس باندې به لږ رڼا واچوو. ګرانو زده کوونکو، تاسې په تیر درس کې څه ولوسته؟ عصبي سیستم او نیورونونه او سیناپس هم ولوسته. موږ وویل چې عصبي سیستم د بدن ټول فعالیت کنټرولوي. همدارنګه د عصبي سیستم کوچني جوړښتي او وظیفوي واحدونه د نیورون په نامه سره یادیږي. او مو ویل چې نیورونونه له څو برخو جوړ شوی؟ له دریو برخو نه چې حجروي جسم دی د نیورون، اکسون دی او دندرایت دی. او مو ویل چې نیورونونه په مجموع کې په درې ډولو باندې دی: حرکي نیورونونه، حسي نیورونونه او ارتباطي نیورونونه. او مو ویل چې حسي نیورونونه چې د نوم نه ښکاري د حواسو نه او د محیط نه چې کوم پیغامونه اخلي مرکزي عصبي سیستم ته انتقالوي. او حرکي نیورونونه د مرکزي او د شوکي نخاع څخه چې کوم پیغامونه اخلي هغه اعضاو ته او محیط ته انتقالوي. همدارنګه ارتباطي نیورونونه د حسي نیورونونو او د حرکي نیورونو ترمنځ واقع دي. همدارنګه د سیناپس په هکله وویل، سیناپس هغه فضا ده چې د یو نیورون د اکسون او د بل نیورون د دندرایت ترمنځ فضا اشغالوي. دغه ساحه کې چې کله یو نیورون ته پیغام ورسیږي، د اکسون څخه مواد ترشح کیږي چې په همدغه فضا کې، یعنی په سیناپس کې دغه مواد ترشح کیږي چې دغه مواد سبب کیږي چې له دنه عصبي پیغامونه یا انګیزې د یو نیورون څخه بل نیورون ته انتقال شي. اوس راځو د انسان عصبي سیستم ته. مخکې له دې نه چې په خپل اصلي درس پیل وکړو، غواړم چې د دې درس مهم موخې تاسو ته وړاندې کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو مضمون بیولوژي دی، ټولګی منهم دی، شپږم څپرکی یا فصل دی، صفحې مو 950 څخه تر 260 پورې دی، شپږویشتم لوست دی، عنوان مو دی د انسان عصبي سیستم. او زه عبدالصمد به تاسو ته وړاندې کړم. زموږ ستاسو د دې درس موخې دي: د انسان عصبي سیستم به وپېژنو د درس تر پایه. همدارنګه د عصبي سیستم څخه د ښه ګټې اخیستنې به مهارت موږ کې پیدا شي. همدارنګه د عصبي سیستم د ښې ساتنې لپاره به د هڅې ذهنیت پیدا کړو چې انشاءالله د درس تر پایه پورې به دغو موخو ته ورسیږو. او تاسو نه مو هیله دا ده چې د هر مضمون لپاره کتابچې، همدارنګه کورنۍ دندې لپاره کورنۍ دنده مو انشاءالله حتما راوړئ، ځکه چې دا ستاسو په نمرو کې حسابیږي. نو د هر مضمون لپاره بېله کتابچه ترتیب کړئ او مهم یاداشتونه ورڅخه وکړئ. د انسان عصبي سیستم همداسې چې پوهېږئ ګرانو زده کوونکو، عصبي سیستم له میلیونونو نیورونو څخه جوړ شوی. نیورونونه همداسې چې تاسې په تېر لوست کې ولوسته، د عصبي سیستم کوچنی ساختماني او وظیفوي واحدونه دي. او د انسان عصبي سیستم هم له میلیونونو نیورونونو څخه جوړ شوی چې دغه نیورونونو په وسیله سره ټول پیغامونه عصبي مرکزي سیستم ته راځي او د مرکزي عصبي سیستم نه پیغامونه بیرته تحلیل کیږي، تشخیص کیږي، تعبیر کیږي او ځواب ورته ویل کیږي. یعنی زمون
عصبي سیستم داسې دی چې کله اطلاعات ورته ورشي نو دا اطلاعات تحلیلوي، همغږی کوي، هماهنګ کوي او همدارنګ ورته ځواب ورکوي. همداراز د بدن په ټولو غړو باندې د څارنې یا د نظارت دنده په غاړه لري. زموږ او ستاسو عصبي سیستم دوه برخې لري. یوې مرکزي عصبي سیستم دی، بلې محیطي عصبي سیستم دی، چې بیا مرکزي عصبي سیستم کې مغز دی او شوکي نخاع دی، او په محیطي عصبي سیستم کې حسي اعصاب دی، حرکي اعصاب دی او مختلط اعصاب دی. چې حسي اعصاب د بدن څخه پیغامونه راټولوي مرکزي اعصاب ته وړي، او حرکي اعصاب له مغز او نخاع څخه پیغامونه د بدن نورو اعضاو ته لیږي، او مختلط اعصاب د دواړو مجموعه دی، یعنی هم پیغامونه راوړي او هم پیغامونه لیږي. همدارنګه ګرانو عزیزانو، زموږ او ستاسو د دماغ مهم برخې یو مغز دی د عصبي سیستم، چې د اطلاعاتو د اخیستلو اساسي مرکز مغز دی. دا ګورئ، دا د اطلاعاتو د اخیستلو او د تعبیر کولو او بیرته د ځواب ورکولو اساسي مرکز دی. بل لوی دماغ یا اکبر دماغ دی، چې پکې تلاموس او هایپوتلاموس د اطلاعاتو د پیاوړي کولو مراکز دي. دا لوی دماغ دی یا اکبر دماغ. د اکبر دماغ نه لاندې تاسې د مغزه په ماډل کې مو ګورئ، لاندې ته کوچنی دماغ دی. همدارنګه ورپسې ستون فقرات دی، چې په دې ستون فقرات کې د کړیو په منځ کې شوکي نخاع دی. شوکي نخاع کې هغه عصبي تارونه موجود دی چې د بدن ټولو اعضاو ته تقسیم شوي دي. همدارنګه هایپوتلاموس او تلاموس دا په لوی دماغ کې هغه مهم مرکزونه دي چې تلاموس کې حسي اطلاعات تقویه کیږي، پیاوړي کیږي او بیا مرکزي دماغ ته رسول کیږي. هایپوتلاموس کې چې د تلاموس لاندې واقع دی، دا هم یو پیاوړی د اطلاع مرکز دی چې له هایپوتلاموس له طریقه د زړه ضربان، تنفس، لوګي، تنده، همدارنګه د هورمونونو د ترشح کنټرول د هایپوتلاموس په غاړه دی. ګورئ چې هایپوتلاموس چې په مرکزي دماغ کې واقع دی څومره مهم دندې ترسره کوي. د زړه ضربان کنټرول په غاړه کې دی، د تنفس کنټرول په غاړه کې دی، د هورمونونو ترشح په غاړه کې دی. کله چې په موږ باندې لوږه راځي خبر ورکوي چې وږی شوی، تنده راځي خبر ورکوي چې تا باندې تندي راغلی او اوبه وڅښه. دغه ټول د هایپوتلاموس په غاړه دی. همدارنګه تاسې په د مغز په ماډل کې وکته چې د اکبر دماغ نه لاندې بل کوچنی دماغ دی. همداسې چې اکبر دماغ یا لوی دماغ په دوو نیمو کرو ویشل شوی، چې ښي کره دی او چپه کره دی. ښي کره د بدن د کیڼ لوري فعالیتونه کنټرولوي او کیڼ لوري یا چپه نیمه کره د مغز د بدن د ښي لوري فعالیتونه کنټرولوي. په همدې ترتیب کوچنی دماغ هم دوه برخې لري، چې دا هم
د مغز د ساقې تر شا واقع دی چې مهمه دنده یې د کوچني د دماغ د اعضاو، عضلو، پوستکو، سترګو د ده اطلاعات راټولوي. زموږ په پوستکي چې یا په حواسو کې چې کوم اطلاعات دی دا راټولوي، همدارنګه په عضلو کې، سترګو، غوږو کې چې څه پیغامونه وي په کوچني دماغ کې د ده کنټرول او د ده تحلیل او تجزیه کیږي. له دې نه وروسته چې پیاوړی شو بیا یې لوی دماغ ته او مرکزي دماغ ته لیږي. همدارنګه د دې نه لاندې د مغز ساقه دی. دا تاسې ګورئ ګرانو، دا د مغز ساقه دی. لکه چې نباتات ساقه لري، مغز هم ساقه لري چې د مغز د ساقې چې یو سر په مرکزي دماغ کې دی او بل سر په شوکي نخاع کې دی، دا د مغز ساقه دی. د مغز ساقه کې کوم فعالیتونه شته؟ په دې کې یو بل نخاع شته چې مستطیلي نخاع ورته وایي. مستطیلي نخاع څه دنده لري؟ د تنفس او هضمي فعالیتونه او د زړه فعالیتونه، د تنفس د سیستم فعالیتونه، د هضم د سیستم فعالیتونه او همدارنګه د زړه فعالیتونه مستطیلي نخاع ترسره کوي یا خپل کنټرول لاندې ساتي. چې دا مستطیلي نخاع چیرته موقعیت لري؟ د مغز په ساقه کې موقعیت لري. ګرانو عزیزانو، نن موږ او تاسو څه ولوسته؟ د انسان عصبي سیستم. د انسان عصبي سیستم له څه نه جوړ شوی؟ له میلیونونو نیورونونو څخه جوړ شوی. څه دنده لري؟ اطلاعات راټولوي، همغږی کوي، تحلیلوي او بیرته ورته ځواب ورکوي. کومې مهمې برخې دي زموږ په عصبي سیستم کې؟ دوه برخې لري چې مرکزي عصبي سیستم دی او محیطي دی. په مرکزي عصبي سیستم کې مغز دی او شوکي نخاع دی چې د ملا په تیر کې موقعیت لري. شوکي نخاع همدارنګه په محیطي عصبي سیستم کې حسي اعصاب دی، حرکي اعصاب دی او مختلط اعصاب دی. همدارنګه زموږ او ستاسو مغز څه وظیفه لري؟ مغز د اطلاعاتو لوی او مهم مرکز دی چې بیا موږ او تاسو لوی دماغ لرو، کوچنی دماغ لرو او همدارنګه د مغز ساقه لرو چې هر یو خپل مهم دندې ترسره کوي. نو یو ځل بیا تاسې متوجه شئ، د انسان عصبي سیستم له دوو برخو څخه جوړ شوی چې مرکزي عصبي سیستم دی. مرکزي عصبي سیستم کې مغز دی او همدارنګه شوکي نخاع دی. په محیطي عصبي سیستم کې حسي اعصاب دی، حرکي اعصاب دی او مختلط اعصاب دی. همدارنګه موږ او تاسو لوی دماغ لرو چې په لوی دماغ کې تلاموس او هایپوتلاموس د اطلاعاتو د پیاوړي کولو لوی مرکزونه دي چې تلاموس حسي اطلاعات پیاوړی کوي او هایپوتلاموس د زړه ضربان، تنفس، لوګي، تنده، همدارنګه د هورمونونو ترشح اطلاعات دی راټولوي او مرکزي عصب ته لیږي. همدارنګه کوچنی دماغ لرو. کوچنی دماغ هم لکه لوی دماغ غوندې دوه برخې لري چې ښي برخه او کیڼه برخه ده. همدارنګه په کوچني دماغ کې چې د مغز د ساقې تر شا موقعیت لري، د بدن تعادل هم ساتي. علاوه د دې نه چې د بدن تعادل ساتي، د اعضاو، عضلو، پوستکو، سترګو اطلاعات رااخلي. همدارنګه د مغز په ساقه کې مستطیلي نخاع دی چې د تنفس، هضمي
او د زړه فعالیتونه ترسره کوي. دا و ستاسې د نن ورځې درس او اوس تاسو ته کورنۍ دنده در سپارم. کورنۍ دنده مو ګرانو عزیزانو د انسان عصبي سیستم مهمې برخې او دندې ولیکئ. دا و ستاسې د نن ورځې درس. په راتلونکي درس کې به انشاءالله شوکي نخاع یا حرام مغز مطالعه کوو. نور مو پر لوی الله سپارم. د خدای په امان.